الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. القرآن الكريم بدي مبارك درسونك من دل الله بتوفيق سرى فرن داولني سورة سورة الفاتحة مبارك خبر ختم كدوا تدين مخكي چه تفسير دا سورة البقرة شروكو مسألة پاتي شئوا چه دا سورة الفاتحة پا اختتام کی چه کل اول شی قرات ختم شی نو آمین پا ستر قویل پکار دی. یو خدا خبر یاد کی چه مستحب دی سوک چه دا منزن بحری آقا پا دی بندی آمین ہوئی که منزن کی دن مسئلہ غیل رازو منزن بحر چی مسئلہ سور فاتحہ ہوئی پاقی بندی آمین ویل پکار دی ذکر چی دا سور فاتحہ پا دی کی دعا دا پر ان وضاحت دا غیوش او یو حدیث کی رازی چی دا آمین دا دا دعا دا پا ردیسی دے لکا مہر چی پی ہوئی پا دی بندی دعا ختم ویل پکاری او دا آمین معنی دا اللہم استجیب یا اللہ دا کم دعا چی ما وقت دا قبولک نو دا منزن علاوہ ہم چی سلے دا سور فاتحی تلاوت کی اگی سر پا اختتام کی آمین ویل پکار دی بیا دا منزن مسئلہ پا منزن کیم چی سور فاتحی ویلشی آمین طول وی امام وی مقتدیم وی ذکر چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ دی بندی امر کردے وی چی امام آمینو وی تاسم وائے نصابیت دا امام و دا مقتدی دوانو دا پارا شو ذکر چی وی امام وی تاسم وائے نو امام دا پارم ثابیت شو مقتدی دا پارم دا خبر ثابیت شو اختلاف صرف پہ دی کی دے چی دا با پا جہر سروے او کدا با پٹھوے دا دین دی بازو دی رگٹھا مسئلہ جوڑا کلی دا او کچر تا منگ قرآن و حدیث تا کی رستو دا مسئلی دا حل رویستو دا پارا لکسنگ چا اللہ سورة النساء کی دا عدب منگ تا خوالے دے وی کچر تا ستاسو اختلاف راشی اس خبر اکی واپسی که اللہ تا دا اللہ پیغمبر تا اللہ تا یعنی دا اگر کتاب تا پیغمبر تا دا اگر حدیثونو تا اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خونیش تی دنیا کی نو کچر تا منگ دا اقبل اختلافات تی قرآن و حدیث تا واپس کرده وی نو دیر پا آسانی سر بحل شئے خوچی کل اختلافات واپس کرده شی مذہبونو تا او اقبل اقبل مولا تا او اقبل اقبل امام تا نو بیا دا غی حل پا آسان نروزی راجح قول دا دی دا دلائلو پرناکی او دا بغیر دا تعصب نمانگا الحمدللہ سا تعصب ندیو خاص فقهی مذہب دا پارا کو ندیو امام دا پارا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نالاوا ندیو مولا دا پارا ندیو خاص کتاب دا پارا دا قرآن و حدیث نالاوا ہا دا قرآن و حدیث دا پارا خطیر تعصب کو پائی کی بیا منگا ند چا سر اوگا کو زوڑیشو نو پائی کی گنجائش کی دا خبر بغیر دا تعصب ندا دا دلائلو پرناکی چی امام بم امین پزور ہوئی مقتدی بم پزور ہوئی پا دی بندی باتی سو دلائلو خیم دا خبر اگدو نزک چی ما دا دی در سنو پاولا کی دا خبر کردو چی درمیان کی کم منز کی کم احکام رازیہ کو مختصر واضح کو عام در سنو کی بید خبری تفصیل کی یو دلیل پاگی باندی دے یو حدیث امام احمد روڑے دے امام ابو داود امام ترمیدی دوائل ابن حجر رضی اللہ عنہ روایت
او پاگی کے خوازی حدیث دی وی چی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قرأ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. وی ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندا تلاوت ووردو اگر سور فاتحی دا آیتو بمان ذکی فقال آمین نو آمینی وی مد بها صوته اوازی پراخ کوتو. حضرات دلتا داوی چی مد بها صوته مانا دا چی آوازی براخ کوتو آمین دیسی وی دلتا خود آنیشی چی بزوره وی دا دی بدلم جواب درکم چی دی مد بها صوته سمانا دا حدیث پرناکی خواسی عقل کسره استعمال کی دی صحابی بید آمین سنگ ووردو چی مد بها صوته واقع بزوره نی ورسی دی بگن وائل وی رضی اللہ عنہ چی ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آمین ووردو مد بها صوت آوازی براخ کودو خزر صحیح شو آوازی براخ کودو ماند چی مدی راخ کودو آمین ندت دا آواز سنگ راگی که پیغمبر آمین پا پٹا ویلی نبیدت سنگ راگی که پا دی تشفی نکی گی چی نا باز دی پونی خطی و ٹکے براتا ہے اچی ٹکے و تو خبیا و تختی بیا بلا خبر گوری دا امام ابو داود رحمه اللہ پر روایت کی خوازی حدیثی دی فقال آمین رفع بها صوتا آمین ہوئی آوازی پی اوچھت کو اس دی سر وسکی او دقشن دا علی بن ابی طالب عبداللہ بن مسعود نور اندیسی دی روایت را گلی دی ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تی امام ابو داود روڑا ادام اگوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکل دا ایت والوستو پا منزکی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین قال آمین آمین بوی حتی يسمع من یلیه من الصف الاول شاعت دی اول نیسف کی چی بسمر خلق ولوڑا غطولو بدا آمین اوریدو. امام ابو داود پا روایت کی امام ابن ماجہ روایت کی دا زیادت وصر راگا لے گو رغو گو تکیلی فیرتجو بها المسجد دلی آمین دا آواز سر با جماعت وکڑنگی دا سی دا پا پتا دی جماعت با سر یوخ وزی دا چرا پا زور دی او یو حدیث کی دیس رازی چی اذا امن الامام فا امنو دا خو پس ایحینو کی دا سی بخاری سی مسلم چی امام آمینو اتا سموائی و چی دا امام آمین من نورون من با کلوائیو وی چی کل امام وی تاسو آئے امام پسی آئے خانو چی امام آمین منگ نورون منگ کسی ٹیمو آئے دین وازیشو چی امام بین پزور ہوئے مقتدی بین پزور ہوئے فا انہو من وافق تامینہو تامین الملائکہ غفر لہو ما تقدم من ذنبی لچا آمین چی دا ملائکو دا آمین سر برابر شو ما اللہ بولا تیرشی گنونو بخی مانا دا چی ملائکم آمین ہوئے نو چی ملائک آمین وی او تازان غلی کرے وی آمین آوازو سر اوچھت کسی چلے دیکی دا دلیل خستانے چلی گی چی مذہب کی ندی راگ دی دا خود کمزور دلیل باز دید پر روایت پیش کی معاول کیوں خبر بگدشی باز دید پر روایت پیش کی کمزور روایت پا یو صحیح روایت کی نشتی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یادا کر پا پولی دیسی کڑے یہ امر کڑے چی پا پٹے ہوائے بلکہ پس یہ حدیث کی درازی دا عائشہ رضی اللہ عنہ چی یہود لبا دو خبرو دے قار ورزی پا کمو پا سلام او پا آمین باندی نو منگو پی زن نقارو منگ بولی زن قارو خوابیا پا جلسی جلوسونی کی بوئی چی کل دعاو گواری مولی سے وی آمین ہوئے کنو ٹولوی آمین خود دوم را پا زور ہوئی تا پوسی مکو پا جلسی جلسونے کی چلی گئے ہوں پا منزل کی دی آمین پا زور ہوئی باوی دازا ہوں پا مذہب کی نشتی ندہ اس کم مذہب بینی گی دا خدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مذہب دا من پول دا کمین نو آمین پا زور ہوئی المستحب دی دا امام دا پارا او دا مقتدی دا پارا یو حدیث کی رضی پا صحیح مسلم کی دا حدیث دے ویچی کل امام ولد دالینوی فقولو آمین تاسو آمین وائی یجیبکم اللہ اللہ بستا سورا دعا قبول اکی نو دعا نبات آمین ویل پکاری سورا فاتحہ دام سدا دعا دا
پدی کی دعا ده پدی آخرنی آیتونو کی او پدی سر ده دعا اختتام چی وشی نو ده قبل دو بیا موقع دیری ده قبل دو امید دیری بیا ده و مسئله لنده پدی پوری خاندل دلنه نیری ده پکار دی لگه بازوی ده خروپشان هنیگی او بازوی سو سو گورا دا مسلمان شان نده و بیده علم خو بالکل نده او کل چی او علم تا سوولی دو چا قد دا قسم خبری کولی پوشی دیده علم نخالی ده که او مسئله کسو که اختلاف لری هم پا طریقه او رفالدینو تا دا خرل کئی او دا اصل کئی او مچان شدی او اشاری او ادی سمعت بشو عوام که کئی جاہلان دیم غلط کر کئی خوچی مولا پا منبر ناسی اوگر دا خبری کنو اگر تا بس سرے دا اختلافاتو دا بینولو میں عدبی چی دا دیر مولیانو تا پتنی چیزوں پا ملکنو کی اختلاف دا علماء پا منس کی لازم برای زکر چی عقلونا طول یو شان ندی دینداری دا طول یو شان ندا علم دا طول یو شان ندی اختلاف برای زی خو بید آگی یو عدبی ادب پا چوکات که با دن اختلافی مسئلہ بیانی منگا الحمدللہ دو سی پوری چکتا چا با دی اختلافی مسئلو که نم چاہتا دا خرنی سبت کرده دے نم چاہتا دا سپینی سبت کرده دے نم چاہتا بلس زناور نم چاہتا چاہ سپکاوے کرده بس خبر زکر کوئیو دا دا دوسر دلائل کمزوری دوسر مضبوط تی منگ دا منو خبر ختم شو او نم سوک دا جماعت نمنا کرده زنگ پا جماعتون که دا پابندی نیشت چی دلتا با جی صرف حنفی مذہب بودا رازی دلتا با شافعی مذہب بودا رازی دلتا با امین پا زورا وی دلتا با امین پا پٹا نوی دلتا با رفوردین لازم که دلتا با اکی دلتا با نکی نا دا کسی نیشت راشی بونزو که ها که دا مسئلی درانا تا پوسو که نبیار تا مسئلہ واضح کوم چی کما مسئلہ دا دلائلو پرانا کی مضبوط دا آگا دا نوز دا بازو جماعت تا چلار شی کرفالدین دیو کو طول جماعت تا بانے اعتراض که او دا مولی سے پخلا باندی دادی چی دامشتی و دغمشتی نو بیچ آخر سال جوڑے تا خو پخپل وی چی دامشتی و دغمشتی ناغم پا دغمشتی بانے عملو کو پوشوی بیده یو سلی آمین پا زور ہوئی جا خو سال جوڑے کنا حالانکہ دقی مولی سے پخلا سلی دامشتی و دامشتی نبی جاکہ سر جو رہی بلکہ مولئی سے من خطالم دعوت ترکو چی دعو سے پوری بدیو طریقہ عملو کو جون چی کم پاتی رہ داگی اس پتن لے کی دیشی ورز دوئی ندہ پدی بلبانی معاملو کو زکر جیتے و ٹولشتی دلیل لے پدی بانی چی دے پدی اخبر خبر کے دروغ جن دے دزلنے نمانی خوازی ہے دلیل نمانی دے دا صرف خلبانی دے دا پاروئی چی سبال لکه دا صحیح بخاری کتابی بس رو رو چی مولی سب دا خو حدیث دیکی دا نو یا خوزم مهم چی دامشتی دامشتی لار دا بچکی دوی زن لجوڑا کرده نو عمل پی نکی و دا حدیثونی چی کم منگووی دام دا قسم حدیثونی بلی کتابونو که ولی دوی ممخینی تیر شویس خد تیر شوی و چی کل دا تعصب پتی دا چا پستر گو لگی کنه نو دی بیا پا قرآن و حدیث بندی دا عمل کول توفیق بیادتنا ملاوی کی نو اللہ دی رحمو کی دا مسلمانان پا حال بانتی خداگین بعد سورت تے سورت البقرہ دیر عظیم الشان سورت تے قرآن کریم کی دا طول نوگت سورت دا دی او دا پا تفسیر او پا ترجمہ کی موقع دیر علی صرف دیر اللہ سے وقت دیر نا دی چو گد دے وگد دا خو وقت با دی خو پا دی که دیری خبری جی دا سورت سورت البقرہ 285 اتیا آیتونی دی پا دی که او دا سورت مدنی سورت تی مدنی سورت تی دا سورت المطففین نباد نازل شوی جی دا نازلی دو پا اعتبار سر دا و اتیا نمبر سورت تی یعنی دا دین مخ کی شپک اتیا سورتون نازل شیو بیا و اتیا نمبر سورت اگا سورت البقر دی
مطففين چې نازل شو بیا پسې سورة البقره دی. په مصحف کې خو د دې ترتیب واضح دی چې لسویم نمبر سورت دی، مصحف کې دویم نمبر دی، او دا مدني دی په اتفاق د علماو. مدني سورت دی، دې کې اختلاف نشته، یعنی د هجرت نه وروسته نازل شوی. او دا مې یاده کوي چې د هجرت نه وروسته په اولنی ورځو کې نازل شوی. یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې مدینې ته راغی په ابتدایي ورځو کې د سورې بقره نازله شوې ده. سوای د یو څو آیتونو نه، واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله یسود ولا آیت یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقی من الربا. ځکه چې موږ په اولې کې تاسو ته یادی چې دا آخرني آیتونه یا آیت الدین، نو دا آیتونه په آخره کې نازله شوې، ځکه چې هغې نه یو څو ورځې بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی. باقی سورت کله نازل شوې ده؟ د هجرت نه بعد په اولنی ورځو کې. خا دلته یو سوال زړه ته راځي چې د هجرت نه بعد په اولنی ورځو کې ولې؟ ګوره، دې سورت کې الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو حال ذکر کړی، په دې سورت کې د منافقانو تذکره ده، په دې سورت کې د کافرانو یهودو نصارو کتابیانو اهل کتاب، په دې سورت کې د مشرکانو خبره ده. نو څو قسمه خلک دي؟ څلور: مؤمنان، اهل کتاب، مشرکان، منافقان. مسلمانان چې کله مدینې ته راغلي، نو په مدینه کې هم دغه څلور قسمه خلک جوړ شوي دي. یا خو خالص مؤمنان دي، مهاجرین او انصار، یا یهود و نصارا دي، خصوصا یهود دا په مدینه کې اوسېدو، تذکره به راشي انشاءالله، یا مشرکان دي او یا منافقان دي. او دا سره فائدې ده کې چې منافقت په مکه کې نه و، منافقت په مدینه کې شروع شوی، ځکه چې منافقانو ته د منافقت ضرورت ال راځي چې کله د هغوی زور نه وي. په مکه کې زور د مؤمنانو نه و، زور هلته د کافرانو نه، هلته منافقت ته ضرورت نه و. منافقت ته ضرورت په مدینه کې راغلی دی، هلته بیا منافقان راپیدا شي. په مکه کې منافقان نه و، ځکه چې مدینه کې زور د چاو د مسلمانانو، نو دوی ته ضرورت راغی د منافقت ښکاره یو شان په پټه بل شان. نو دی صورت دا صورت الله ولې نازل کو د هجرت په اولنی ورځو کې؟ چې د دغه څلورو قسمه خلکو خبره واضح شي. بله دا خبره یاده کوي چې د دې صورت یو څو نومونه دي. مشهور نوم البقره، سورة البقره، او دا توقیفی نوم دی دی، حدیث کې راغلی دی. او سورة البقره دی ته به دې وځي کې چې دې کې د بني اسرائیلو د غوا قصه ده. د سورت دا نوم چې که نه سورتونو دا نوم دا دې سورت نه اخیستی شوی. دویم نوم د دې دی الزهرا، او دا هم حدیث کې ورته ویلی شوی، پړقیدونکي رڼا، پړقیدونکي ستوري. په دې کې ناشنا د ایمان خبرې ذکر شوي دي، چې څوک هم دغه ایمان دا خبرې په ځان کې راولي، نو هغه نه الله یو ستوری جوړ کړي پړقیدونکي. د دې دریم نوم دی، دا په حدیث کې دی، سنام القرآن. سنام د قوبې ته وایي په عربۍ کې، لکه د اوښ د اوچته قوبه چې بره دې ته سنام وایي. نو دا د قرآن اوچته قوبه ده، په دې کې ډېرې اوچتې مسلې ذکر شوي دي. او دې ته فسطاط القرآن هم وایي، فسطاط په طا سره دو طا، فسطاط القرآن، د قرآن غټه خیمه. نو دا ورته هم په دې ویلي، ځکه چې دې کې د ایمان د اصول ذکر شوي د ایمان. ها، د دې صورت موضوع څه ده؟ لنډ او مختصر یاد ساته، که سړی وي چې په دوه درې ټکو کې راته ووایي، نو هغه ده چې دې صورت کې د ایمان اصول بیان شوي او ارکان. د ایمان ارکان څو دي؟ شپږ. کم کم په الله ایمان، په پیغمبرانو، په کتابونو، په ملائکو، په آخرت، په تقدیر باندې. دا اصول د ایمان په دې صورت کې ذکر دي. غټه موضوع هم دقه ده.
په دې صورت کې الله د ایمان والو نخی ذکر کړي چې مؤمنان دادی کافران دادی منافقان دادی بالکل جدا جدا کړي دي. په دې صورت کې الله د بنی اسرائیل احوال ذکر کړي دي، هر قسم حال کا وی نافرمانی کړي ده، کا وی خیانت کړي دي، ها پاغو کی چې کوم خدي ده وی بکم تذکرہ شوی ده. په دې صورت کې د قبلی مسله ذکر شوی ده، قبله ولکم طرف ته بیت المقدس طرف ته، بیا کعبې ته راوړی ده. دغه تفصیل دې صورت کې شته. دې صورت کې د ابراهیم علیه السلام د دعوت په باره کې تفصیلي خبره شوی چې ابراهیم علیه السلام کوم طرف ته دعوت ورکړی. په دې صورت کې د کورنۍ احکامو ښه تفصیل بیان شوی دی، طلاق، رضاعت، چې ښځه د ښځې خاون مړ شي د هغې عدت، چې طلاق شي د هغې عدت، چې خاون یې خواله نه راځي د هغې مسله، دا ټولې مسلې دې صورت کې تفصیلا راغلي دي. چې درې طلاق ورکي څه به کوي، چې طلاق رجعي ورکي هغه به څه کوي، د ښځې سره ملاقات د حیض په دوران کې، د اعتکاف په دوران کې، دا ټولې مسلې دلته بیان شوي په دې صورت کې. دغې شان په دې صورت کې په ناروا طریقو سره د مالونو د خوړلو نه منع شوې ده، او روا طریقې پکې ذکر شوي دي. په دې صورت کې دا طریقه الله ښوولې ده چې دعاګانې د الله نه غواړي الله به یې قبلوي. څنګه؟ دا تفصیل به ټول داسي نورې هم ډېرې خبرې دي په دې صورت کې، او دا به انشاءالله که الله ژوند راکړم ټول به تاسو واورئ. دا ډېر عظیم الشان صورت دی، د دې په فضایلو کې یو څو حدیثونه به ووایو او بیا به دا صورت شروع کړو. حدیث کې دا راځي، په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، دا ابو هريره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا تجعلوا بيوتكم قبورا، د خپلو کورونو قبرونه مه جوړوئ. فإن البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة لا يدخله الشيطان، فكم كور كي تلا سورة بقرة تلاوت كي يغي تشيطان نرازي. دي حديث كي يوخ قرر دا مسألة دا چه قبرون دا تلاوت زينة دي كم جي كيدا مسألة كورون مقبري ما جوڑا ما سبا كي كوي تلاوت پا كي كوي مانا دا چه پا مقبرو كي تلاوت نكي رد دے پاگا خلقو باندی سوک چی دا قبرونو پا خواکے و پا مقبرو کی تلاوتو نہ کئی، کاغا سورت یاسین ہوئی، کاغا سور فاتحہ ہوئی، او کاغا دا سور بقری اولنی آیتونا و آخرنی آیتونا ہوئی، دا طول پا بدعات و خرافات و کرازی. یو صحیح حدیث پا دی من دلیل نیشتی، او نا دا سلف و نا پا صحیح سند ثابت تھی. اہم خبرہ چی فضیلت دا سور بقری وقت داو چی کم کور کی سور بقری ویلے کی گی نو آگیتا شیطان نور ننوزی. دا دیر خلق دا تپوس کے وی کور کی جاخی دیو کور کی مسئلہ داو، او دا دی بس سو جیو دا دی سا مولی سب سا وزیفہ و مولی سب سا تاویزو. دا طول نخ کلی طریقہ دا دا طریقی خودی ری دی زدانیم جسیب دا گئیو طریقہ دا. یو خیسته طریقه که داره چه سور بقری تلاوت تکیگی، کل دی یو که کل دی بل که، پلار، مور، بچی، خزا، خاون د سور بقری تلاوت تی نپریدی. او چه سور بقری تلاوت بکور که کیگی نو شیطان ورتا نور ننوزی. نو سم خیال لی چه سور بقری تلاوت خو پریده، قرآن تلاوت پریده، تن تکور بکور که عامی ڈیش او ٹی وی او سہر ما خام کنزلی او بدی ردی او ڈمتوب او گڑا او دا حرام و مال دا حرام و مال خوڑل او دا قسم قیسی روانی بیا پاخر کی پا مولی سے پسی گرزی و کور کی برکت نیشتی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی سوک دا قرآن تلاوت کور کی نکی دا دی کور نا مقبر جوڑا شوا، بل دا غزینو تا شیطانہ نسی کور کی جتیلاوت نکی گئی خو برکت نشتی.
برکت پدی نشتی زکه چی دن نسی دی شیطانان پکی دی ملائی خونه ورن روزی لکه قبل حدیث دی کنی کم کور کی تصویر اس پی ایتا ملائک نن روزی نیو کور کی چرا اللہ نا فرمانیانی کی پدی برحمتون دا کم زین رو وری سحر ما خام دا اللہ نا فرمانیانی بیل مازا بگی پراتی فاسقان فاجران پراتی بدحل پدی کی برکتونو تم مسات جی دی کور کی والا برکت را وری پدی کور کی با طول عمر لدق جاخی سکون بنی اطمینان بنی تا دوم رو گٹلی ما دوم رو گٹلی تا دوم رو روڑا ما دوم رو روڑا واده دی تن تکور دی او کتا و برو دا قیسی او جگڑی تا زمان مالو خوڑو ماستا مالو خوڑو اخز وی ما تیو کتو و بلوی ما تیو کتو و ماو تو و دو و غو و دیسی و در جاکی تو بروا تا پوست در خل کنو که تاسو در قرآن تلاوت کوئی نا منزی پابندی کوئی نا کور که چه تا درس لگی پا امپی تری بندی پا ٹیوی که سا درسون مرسون آو رینا سوک پا کور که چه تا کور یو فرد یو کس چه تا یو کتاب نا حدیث نیم بیانی آیت نیم بیانی نا پوه نیدی مصر بیانی دی کور که برکت تا کم زین رجتا سو ما پوه کئیزا دا برکت سر چینا پاکی بانی دوڑا پرتا دا سوکی رای لینا اولا دا خواب روز ما تاستو جنن سبا خوبا دی کورونو که دا مصحفیم نی دا شکر و بازی چو سر دا سر چینا پرتای و بی دولا پرتای دیم نا خسر دیده چشتی و سر یعنی دیر دی سری چی کور که مصحفیم نیسه که سکر آلی بابا دیو اللہ بخی اقام مرلی و بای دی اللہ بخی اقام مرلی و دا گوی سر تلاوتون ختم شوی او دی دا فیس بوک قرد کئی کنه واتساب سندری دمتو فحاشی اگه تا بروت دی نو سور بقره چی سک با کور کلولی ده کور تا شیطان نرازی گورا چی شیطان نرازی مانه ده چستا کور با اللہ ده بد نظر نمساد چی زمانگ ده پختانه ده دیر سوچ که وی چی ده بد نظر ده پر سکو توی قرآن مخی تکی ده سکو توی اردو که دروازی تا زولن که سکو توی پیزار زولن که سکو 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 ده طوری پال تو خبری ده گڑی ہوتی طریقه ده ده چی ده شیطان نبچ دا بد نظر نبچی دا جادو نبچی دا کود و منترو نبچی قرآن تلاوت کو خصوصا دا سورة البقره تلاوت پا احتمام سرا اللہ و بلی کور کی برکت را بلی یو حدیث کی دیس رازی گورا ان الشیطان یفر من البیت الذي يسمع فيه سورة البقره شیطان دا کور نتختی آگا حدیث کی دو چی شیطان نو ورننوزی او کچر تا شیطان ورننووتی او تا دا سور بقری تلاوت شروع کو بده تختی بل حدیث کی دیسی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی او دا حدیث امام طبرانی امام ابن حبان روڑے دے ان لکل شیئن سناما دا ہر شیئو اچت قوبی و ہر شیئو قیمتی زی وَإِنَّ سَنَامَ الْقُرْآنَ الْبَقَرَةَ او دا قرآن او چه تقوبا اغا سورة بقرة دا من قرآها في بيته ليلة چاچه دا شپید دی تلاوتو کو بکور کی لم يدخله شیطان ثلاث ليال دریش پو دا پار شیطان دی کورتا نرازی ومن قرآها في بيته نهارا او چاچی سور بقره دا ورزی وی بکور که لم يدخله شیطان ثلاثت ایام شیطان دری ورزی نرازی سور بقره دا گره معمولی صورت نده گره دا چی چا تیادی او پا دی بندی پوهی دا گره سوک دی او حدیث کی دیس رازی امام ترمیدی امام نسائی امام بن ماجر اوڑا دا ابو حریر رضی اللہ عنہ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سکسان لگل یوزیتا سر شمار کسان مداغوی نے تب اوسو کو چی ترسو کے چاہتا او بیا سمر قرآن یاد دے چاہتا یاد دے او چی یاد دے وردن سمر ورد یاد دے پہ یو کس پہ سورا کہ چاہ پہ جی ٹولو گی کشن پہ جی ٹولو گی کم عمرو ما معاکا یا فلان ہاں پلانیتا سرسی تھی
اغوی ما ای کذا و کذا و کذا اغوی دیسی کشران نو سنگی جدو منگ دیتی ما سر پلانه سورت تے پلانه دے پلانه دے و سورت البقره سورت البقره ما تے یاد دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوتی امعک سورت البقره سورت البقره تے تولی یاد دیو یاو نعم و اذهب فانت امیرهم بستردو امیر تے بمشاری شوزا اکشاری بمشارانو مشارکو دست دلاسه سورة البقرة دلاسة نجي وصلت بسم خيال لكي ورتيادي أو ببويهم السم روشات إنسان دي دلتا بلا مسلم يادا كيشي بهم سخيال لكي جي وصلت طول القرآن بسينكي بروتي أو ببويهي وتيادي دي بيا حق دار دي دا مشارتيا بحر مجلس كي بده مشاري پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلتا کشر مشارکو مشرکی کی سڑے سیب دے دلا سنے چی پا ویختو کی سو لگی دو سپین و لگی دو زکر منگ دا خبر زکر کھڑے و چی علم مشر کشر کی سنگا چی علم و نکی جہل مشر کشر کی او علم چی دے دا کشر مشر کی تا سو دا بس سپین گری دلی اخلق دی تختی چی کل مجلس ترانے نوزی گا نا او پدی خپلوانو کی لازم دیسی دانه نیمایی تا استو معلومه ارشالی تا وارا لرکو آزا خبرو بچل نکوی یا لکه تا سپینگیره او سپینگیره مو بیسو کو او کل با یو کشر وینی چی عمر با کمی او سپینگیری اگر تا غیری ناسی دا علم برکت العلم یرفع بیتا لا عماد له والجهل یهدم بیت العز والکرمی علم اغا کورو چطی چی ستنی وطنی ستنو نبغیرو چطی او جهل دی زد او دی نسب کور تباو برباد کی نیو سڑے با کشری کمزور بای بدرنگ بای غریب بای علم دوم رو چط کی جیتا پوسی مکو یو سڑے با خب دنیاوی حیثیت بای کڑیر ہو دی جهل دلاسا اس حیثیت تاگنی یو آزی سور بقری کی دوم رو عزت پروت دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دکا کشر مشر کو نو پوشی چی سور بقرہ معمولی صورت نہیں دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کشر مشر کئی خواہ دی صورت علی عمران سر دی فضائل لگلی جا تا اس تو بیادی کرے چی منگا انشاءاللہ صورت علی عمران شروع کو امام احمد یو حدیث روڑے دی بوریدر رضی اللہ عنہ اگوی چیزی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ناسم کھوا کی وی دا خبر او کرماتی ووری دی جی تعلمو سورة البقرة دا سورة بقرة ازدکی فا ان اخذها برکا سورة بقرة ازدکول سی دی برکت و ترکها حسرة چاچی سورة بقرة پر خود دو نید ازدکلی نو دیبا حسرتون و ندامتون و کی ولا تستطيعها البطلة او دا جادوگرانو پا دیو اس نرسی یعنی سوک چی سورہ بقرہ وی او یادی و احتمام کی اللہ بیدہ سن ساتی دا جادونا وی بیا غلیشو وی بیا لک سات بادوی چی تعلمو سورة البقرہ و آل عمران سورہ بقرہ و آل عمران دوانا ازدکی فا انہما الزہراوان دا دوانا پڑقی دن کی سطوری دی يظلان صاحبهما يوم القيامة قيامت پورز با دیدوانو سورتونو پا آگا چا باندی سوره جوڑ کردی چاچی دا سورت ویلی دی یاد کردی دی عملی پی کردی کأنهما غمامتان او غیایتان او فرقانی من طیر سواف دیسی سوره بی جوڑ کردی لکه دا وریزو پشان یا لکه دا مارغانو دو دلی چرا روانی او سوره جو کرده دقشان با دی آل عمران او سوره البقره سوره جو کرده با دی سلی بانتی او بی امخی نور فضیلت تا قرآن ذکر کرده چا اگر ما دی قرآن فضائلو کی پاولنی بیان کی ذکر کرده پا بل حدیث کی دیس رازی امام احمد را وڑه ده پا غی کی دادی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قرآن لولی دا قیامت پروز بستا و سپارش که بیوی ویدہ دو پڑقی دن کی سورتو نوائی کمی ہو دی
البقرة وآل عمران، فإنهما يأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان. ده بدا قيامت بروز رازي لك دي سورة بكري لك ده وريزو بشان أو بمخي فزيلت بيان كري دي. خا يو حدیث کی دیس رازی دا باخرنے ذکر کو و صحیح مسلم کے لاشتی امام ترمیزی مروڑے امام احمد مروڑے حدیث تنواس بن سمعان رضی اللہ وی قیامت پورز با قرآن روستیشی او چاچی پی عمل کو وی براوستیشی. سبحان اللہ وی تقدمهم سورة البقر و آل عمران دا خلق برا روانی قرآن بتی مخ کی روانی او پسر کے بعد سور بقری اوال عمرانی پسر کے سور بقرہ اوال عمران او داخل کو بزشات روائے نو دا فضیلت تیرے دی سورت چی سوک دا سورت ہوئی یادی کی تلاوتی کی وقت پوخ زان پی پوکی دا قیامت پورت بول سپارش کی دا اللہ پا اذن سرا. سورت البقرہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم اللعلم ديد ديتكو بمعنى باندي تدين مخكي تشي دي حروف مقطعات مبارک خبرو کو گورا مناسبت سور بقری دا سور فاتحی سرسده یعنی پا سور فاتحہ پا سور بقرہ ولی یو دو دری بتی ذکر کو یو آلتا اللہ سبحانه وتعالی دا خلق سوڑ لی ذکر کری دری کم کم انام تعالی ہے چی نام پی شوید چی غزب پکڑش چی گوم رہا ہے اس پا دی صورت کی دا غدری ونو تفصیل کی خواہ علت عبادت ذکر شو پا کم ذکی ایاک نعبد دلتا اس دا عبادت مسئلہ وزی کی چی دا عبادت سنگا اولی او کلا دیری مسئلی بے ذکر شو خواہ التا ذکر شو چی اہدین الصراط المستقیم یا اللہ ہدایت راک دلتو ذکر کی چی ہدایت کم ذکر دے التا تا اللہ نے ہدایت اوختو اس تا تو علاش سور بقر کی دا گا ہدایت اگا لا ریز دا کی چاگا کم الہر تھا التا دا ایمان مسئلہ ذکر شو دا اللہ دا بندگی مسئلہ ذکر شو خو اجمالی ذکر شو مختصر پس سور بقر کی تفصیلا ذکر کی دا سورت افتتاح شوید دا الیف لام میم دیتا پا ربی کوئی الحروف المقطع آگا حروف آگا ٹکی چی دیو بلن جدا دی طول الیف لام میم قاف نون او دیسی دا دی پا بارکی دا علماء پا منس کی اختلاف تا چی دا دی حروف سمان دا خو منگ با آگا قول ذکر کو چی آگا راجحتے و دیر محققین علماء و ترجیح و کردہ و علم عند اللہ چاہ داویلی دی باز علماء وی دا ہر صورت پاولا کی چی دا رزی لکا علیف لامیم حامیم قاف نون یاسین طاہ داوی دا دی صورت نوم دی و پا دی قول دوسرا مضبوط دلیل نشتی چاہ داویلی دی وی دا دا صورت تا افتتاح دا پاری بس یا دا قرآن دا افتتاح دا پار چا داویلی چی دیکی دا ہر تکی معنی دا ہر تکی او معنی دا بی اخپل کوششی کرده دا پا صلفو کی بازو دا قول لکه سنگا علیف نوی اللہ دا لامنا جبریل دا میمنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم او دا سی کوششو نکلی او یو قول دا چی دا ابو بکر عمر عثمان علی عبداللہ بن مسعود او نور دیر صحاب کرامون نقل دی رضی اللہ عنہم او دیر محققین والا ترجیح ورکڑی دا آغد دا چی مما اغود وی وی مما استأثر اللہ بعلمه دا آغد حروف تی چی دی علم اللہ دا زنس رپڑ ساتھ لے او پتے نیشتی دا دیر تکو چی کلم دیتر اورسی کنے نو سبب
الله علم دے دے ٹکو پا معنی بانتی اللہ تا پتا پا سورتونو پا دے اولا کی چی سمر حروف مقطعات را گلی دی گنا لکہ سمر حرفونی چی استعمال شوی دی اگر سوار لس حرفونی دی او پا یو کم دیر دے یو کم دیر سورتونو افتتاح پا دے سر شوی دی یو کم دیر سورتونو اگر افتتاح پا حروف مقطعات سر شوی دی نو معنی اللہ تا معلومت ہے بیا بیو سڑے دا ہوئی خردین مخ کی چی یا دا غب زکر کیو سڑے با دا ہوئی چی بیا حکمت پا کسا دی چی معنی اللہ تا معلومت ہے نو گولی اللہ پا قرآن کی دا حروف روڑی او دا ٹکی نو جواب داری چی بدی سر اللہ تحدی او چیلنج ورکی دا طول دنیا دی کافرانو تا او خصوصاً کفار قریش تا چی دا قرآن ام دا دیر تکو نجور دی اللہ چی کمی خبری کری دی چی دا دا اللہ حقیقی خبری دی خوم دا دقا حروفو ندی کن علیف لام میم علیف لام میم دقا حروف تی نتاسو لدی معنی بیانکی دا چی لدی بس معنی تاسو دوم را دعوی کوئی چی منگا فصاحت و بلاغت ولی دا یاد کئی دا خبره چه قریش انتہائی فصاحت و بلاغت والا ہو انتہائی فصاحت و بلاغت والا خلق دیکھ شک نیشتی اللہ ورطا دیکھو چیلنج یخو دے تحدی دے چی تاسو دمر فصاحت و بلاغت والا ہے اوائی چی دا قرآن یو انسان لکلے دے نبید دی معنی رہتا ہو خواہی چی دی بس معنی دلتا دا بل خبر زکر کم چی کچر تا دیسی ٹکی راولنا مناسب ہوئے لیکن اس کے سوک کوئی چاہتا سا علیف لامیم او قاف او نون او کاف آیا کچر تا دی ٹکو دا راولنا مناسب ہوئے پا خبرو کی نو قریشو با دا طولو نا اولنے اعتراض پا قرآن بنے دا کرے خوگوی پا یوزی کی دا اعتراض نا دے کرے چستا سو با دا قرآن کی دا حروف تھی یوزی کا گوی دا اعتراض نا دے کرے ذکر چاہ ہوئی تو پتہ ہوا چی دی استعمال پا خبرو کی دا سنا مناسب ہونے دی کو ہوئی تو امانہ ندہ معلوم نو اللہ دا دی دا پارا دارا ہوڑی دا او پا دی براتی دلیلو خیمہ چی دی کی دا قرآن اگا اعجاز اللہ رکھ کارا کی او تحدی دا ہر ذکی چی صورت شروع شوئے دے حروف مقطعات سر ارست دی دا قرآن خبر رکھی لکہ دا علیف لامین ذالک الکتاب کتاب کی کم کتاب تا اشارہ دا قرآن تا سورة العمران علیف لامین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم نزل علیک الکتاب التبیہ دا قرآن خبر علیف لامر کتاب انزلناه الیک دا غزی کم اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر کرد علیف لام میم صاد کتاب انزل الیک علیف لام میم تنزیل الكتاب حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم حامیم عين سين قاف كذلك يوحي إليك هر ذكي ده حروف مقطعاتنا بعد ده قرآن ذكر ده ما الله راح كاركور والي ده قرآن ده إعجاز و ده جور والي چه تاسو غطي غطي خبري كوي چه منغ فصاحة و بلاغت والي ده دي سمعنا ده وي خائزة نيخولي ده أو نيخويش او بیا دا حروف مقطعات طول یو زنی رازی باز سورتونا دا یو نشورو شوی دی لکا قاف صاد نون بل بگشتی دیو نی قاف صاد نون باز دا دو حروف نشورو کیو دا دیر دی حامیم طاها یاسین خواب باز دا دریو نشورو کی گی لکا علیف لام میم
بس د سلور میں شروع کی الف لام میم را الف لام میم صاد بس د پنزونه کاف ها یا عین صاد حامیم عین سین قاف نو الله علم چې دې سمانه ده په معنی باندې الله پوه دی او دا ګوره دلیل دی په دې باندې چې انسانانو سره که علم ډېر هم زیات شي خو بیا هم دا علم ناقص دی کامل علم هغه صرف د الله سره دی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا الله وایي تاسو چې کوم علم درکړی شوی دا ډېر لږ دی ذلك الكتاب دا پورا كتاب دي لا ريب فيه نشتي الشك بديك هدى للمتقين هداية دا پار دا پرزگارو ذلك الكتاب ذلك کی اشارة كتاب دا الكتاب الف لام دا دیر پر بھی لگو لیجی پورا کتاب کامل کتاب دا کتاب کامل کتاب دی اس نقصان او کمی پا دی کتاب کی نشتی او سبحان اللہ سر پاس سوار لسو کال وجود دا کتاب نازل شد ولی دین دا دشمنان و دا کوشش نی او نبی کرے او نبی کئی چی پا دی قرآن کی سنقص رو باسی ہاں کڑائی دے کئی با خسے پلاس نورسی دگا چی دا یقینی دا اللہ خبری دی ذالک الکتاب دا کتاب کامل کتاب پورا کتاب خواہ قرآنی ونی دی چی دل قرآن کتابی ہوئی وجدہ دا چی اصل نمخو کتاب دے بی آگئی تا قرآن ویلے کی بیا دا قرآن دیر نمون دینو او تولی کی خو اصل سدے کتاب دی ذالک الکتاب بلدہ چی کتاب کے معنی دا لکلو پرتدنو اشارہ دا دیتا چی دا قرآن بل لکلے کی گی او لکی یہ او دا یاد کی دا علم دا ازدکل طریقہ دا لکل اقرأ بسم ربک اللذی خلق اولنی آیتنا خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم خبر هذا قلم شر شور الشير نون والقلم بقلم بن الله قسم قول عليه علم قول بغير هذا قلم ننيز ذكي لا تزوي قلم باستماله ها دوم رأي چی دا چا ذہن دیر تیزی نو دا دا قلم بیا لکم استعمالی گی سب دوم رئی لکہ اس کا سوک داوی چیز ما دا امام بخاری پشان ذہن دے سیدہ منگ بیا گنانگاری ہوکو منگ دتا سووی دلی کلو ہوئے ہو یا یو سڑاوی چیز دا ابن حجر پشان یا دا امام ذہبی ہو دا سیدہ خو زرد اخپل خبر ہوکو منگ اخپل ذہنی چیز سب استازان نم سوری دلی دی دقشان اگر اکثر یہ شیوی دی او سچی نوٹ شیوی دی اگر پاتی شیوی دی دا زمان سر دا کتابی دی درست لکن دا اوز دا کتاب زمان در آوان دی که زی پا زی لیکل شیوی دی او دا ما دا شیخ سر دا کتاب بود دا اگر وقت دی ما لیکل کردی طور اگر فائدی زمان مغی تا دی اگر خبر پود را تازه کی گی مات بلکل را تیاد دی دو استاز اگر ناستا اگر زی اگر خبری دیکی چی مالی کلی او کزو تا دیسی ناسو نبیسو بیا خود دیس سلی تا دیوی لگواری چی بالخت لرولو شن چیسکی کسور چیسکی کمبل لرولو پریوزی علم پلی کلو کی گی او پیادولو سو خبری دعا لیکل یا دول نو جی نلیکل اشتی نو یا دول اشتی نو دی بیا صرف دسر پارا ناستے برکت تا پارا دسر برکت لرسی او بیا خوشحال ستی زگر حقائق اخیری ورز افتتامی دعا
او دا افسوس خبره ده لکه وسړی دو میاشتې د استاد سره کینی او دې دو میاشتې ناست د برکت دپاره ده او آخري ورځ د څه دپاره دعا دپاره صحیح ده ښکلي خبره ده خو دو میاشتې ناست ستا دسې لاړه اوسې د برکت په امید وي دا خو تاوان دې به یې کړی تاوان دې دا کړی چې دا موقع ده لاړه بیا به ستا په ژوند کې دی راشي هېڅ پته نه لګي دا استاذ به بیایي په دیزي باندې هېڅ پته نه لګي ته به یې دلته هېڅ پته نه لګي ته به روغ یې پته نشتي ته به مالدار یې پته نشتي ته به فارغ یې پته نشتي نو بیا خو ډېر عجیب یې چې اوس دې فایده نه لري د مرګ دې پته نشتي د غریبۍ دې پته نشتي د بیمارۍ دې پته نشتي په دیزي کې به یې پته نشتي استاذ به دې ژوندی پته نشتي دا استاذ به دې دلته یې پته نشتي او بیا هم ډډه لګېدلی چې بل کال لبه هسې چې یو سړی اوس موږ سره دا دوره شروع شوه سوره بقرې په اوله کې لګیا موږ تازه ده دا دوره او سړي ډډه لګولي چې اوسې موږ به بل کال لبه ولیکو دې کال لې نشو او دې کال لې نشو یادولې شیخ صاحب موږ به را روان کال لبه ولیکو صحیح ده که تا سره معلومات ته راغلي چې ته به بل کال ته ژوندی بیا خو صحیح ده موږ ته خدا پته نشتې ما ته خدا پته نه شي سبا له به زه یم یا به نه کیدی شي دا په منځ کې پاتې شي د ډېرو علماو نه د ډېرو دعاتو نه کتابونه بیانونه دا د ټول په منځ کې پاتې شوي دي مو خدا وایي کیدی شي دا هم په منځ کې پاتې شي نو لا دا خوشقسمتي ده زما او ستاسو چې څه نه څه برخه هم راګیره کړه اوس د روانې راته هم پته نیسي چې دا به پوره کېږي او که نه به پوره کېږي اوس څه نه څه برخه هم راګیره کړې ده په دې خوشحاله یو نو کتاب ذلک الکتاب د کتابت معنی به کې پرته ده چې لیکلی کېږي به دا قرآن او علم زده کېږي په لیکلو باندې موږ د یو استاذ سره یو پیر بیا موږ استاذو جامعه کې هغه سره موږ مکتبه برابروله نو عالم چې صحیح عالم وي دی که ډېر سخي خو کتاب کې بخیلي نو ما ورته دا وایي ما شیخ صاحب دا بعض کتابونه پکې دوه دوه دي وایي الله دې کې چې درې درې پوه شو زما مطلب چې دوه دوه دي زه به دې زیاتي وایي وایي الله دې کې چې درې درې صحیح ږدو وایي بیا د هغه سره یو کتاب پروت و کتاب ما را واغوستو د امام مالک د موطا په هغې ډېر زیات لیکل شي ما ورته وایي ما شیخ صاحب دا کتاب د دې په باره کې وایي که دا کتاب څوک په تله کې کېږي که نه او بل تر ته سره زر کی زین اعلی سره زر ما ویلی وی دا هغه وخت کې زه شیخ ته ناست وم چې زما په هغه وخت کې عمر یو ویشت کاله و دې کې ما ډېر قیمتي لیکل کړي دا خو چې ویلاړ زما د بدن نه څه وځي ډېر د هغې اهمیت یې موږ ته بیان کړو نو موږ ته پته ولګېدی چې دا لیکل او دا علم دا نوټ کول څومره اهمیت لري ځکه چې اوس ډېر په هغه وخت کې عمر یو ویشت کاله موږ چې ورسره کم ټیم کې وو تقریبا پنځه پنځوس شپېتو خوا کې وو اوس دې څلوېښت کاله شاته تللی شي بیا هغه استاد کېدی شي مړي بیا به راژوندی شي دا لیکل به دې بیا وکړي نه کېږي نو دا موقع ګوره صرف یو پر راځي د روان وخت هېڅ پته نه لګي موږ چې دا څومره وخت تېر کړی دی که نه دا څومره وخت دا ګوره ټول به کېدی شي کې تېر شوی دی ځکه چې د سبا خو موږ ته پته نشته یو سړی وایي ته څنګه وایي او دا خو څومره کلونه وشو له دعوت او درسونه روان دي دا څو کلونه ټول په دغه کېدی شي کې روان دي چې سبا کېدی شي یو به اوس هم موږ دا وایو چې سبا کېدی شي موږ یو خو ګوره یقیني پته نه شي چې سبا به دا درسونه یو که نه وي ته به یې که نه وې زه به هم که نه وې نو ذکر دې موقع نه فایده والی ذلک الکتاب دا کامل کتاب دی پوره کتاب دی لا ریب فی نشتی هشک پدی کی هشک پدی کی نشتی ریب ست ہوئی شک تا ہوئی کسوک دا سوالو کی چا اللہ دی سوری نو چی لا شک فی نو جواب داری چی شک خو صرف شک تی ریب چی کلوی لیشی کنو نو شک کو گوالے تکراؤ اختلاف دا طول پکی دن درانو یعنی دا قرآن صفا دے دا شک نا دا ٹکراؤ نا دا اختلاف نا دا دروغ نا دا گڑ وڑو خبرو نا دا طول نا دا قرآن صفا دے لا ریب فی سبحان اللہ یعنی اس لئے قرآن کو لوکو
او تلاوت دې شروع کړ. دي سره یو انګریز مسلمان شیو مې بیان اورېدو ډیر متاثر و د قرآن. نو تپوس کې دوی چې تسن دې سي ډیر متاثر جو قرآن نو ما قرآن راوغستو چې زه ګورم دي کې اخر دي سره وي ما چې سوره بقره شروع کړه الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه. دي كتاب غوري شك نشي تيجي وما زلك وجي غورا وجي شك بكي نشتي خوزي غورا ماك او دي زي تراورا سيدا من الجنة والناس هو هي شك مي بكي پيدا نكو. دا قرآن پا اولي كتاب تالا وجي تيكو رأو كي لا ريب فيه ولكم كتاب جي تواي غورا دي كي شك نشتي دا ټول یقیني کتاب دی یقیني خبرې دي. سوال راځي زړه کې چې بعضو خلکو خو شک کړی که نه نه دی کړی کړی دی خو اعتبار نشتی او د الله د طرف نه پکې شک نشتی. خلک دي کوي شک کنه خلک خو په ډېر څه کې شک کوي خو شک له اعتبار نشتی ځکه چې دغه شک سره دلیل نشتی. شک له څه اعتبار دی؟ شک له اعتبار شتی اعتبار خود دلیل لدی. اس کے کافر ہوئی چیزیں شکی ہیں مجھے دا کتاب بدا اللہ دا طرف نے اکنے بینو مگو تو اس دلیل خوب خواہے کنے وہی دلیل نیشتو خواہ شک دین دیل اسے اعتبار دی. نور قرآن پا نور زیونی کم اللہ دا خبر کردی دی قرآن کی شک نیشتی لکا سورة السجد پا ابتدا کی الف لام میم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. ده كتاب نازل شيء ده لا ترفنا لي لا ريب فيه من رب العالمين ده لا ترفنا بقي شك نيشت كخلق شك يهو كيدي وسلو ما بيريان وإنسان سلي بيدا كريدي عبادت لا دير بقي دي سريش عبادت نكي نال تو بیسڑے سنگو چا اللہ دا خبر کردے نو دی کتاب کی شک نشتی کچا کردے دے نو بے دلیل کردے دے لیکن اسے ٹوز دلیل خدا سے پوری چانے دے خوالے او کہ خوالے وے ولی دا دین دی دشمنانو بدا دلیل پر ساتھ لے وے زیب زیب ہے منگ ترخ کارا کاؤ زیب زیب ہے منگ تبینو کو نشتی الحمدللہ و نبی روڑی او چی دا نوح علیہ السلام امرو مردے وسڑی کنو لی یش ما دا ڈاکٹر زاکر نائک حفظه اللہ اوپریو بیان کرتو داکہ دا بیانو نظر گورم دیر فائدی پکی سلیتے ملائیو خصوصاً دا دی نور و مذہب و مبارکی نو آغتی و سلیت داوی جستاسو پا دی قرآن کی باز خبری کمزوری دی ولی عزب اللہ یہو پکی دادا اگر پاسی دو دیر پا سڑا سینا ہوئی رو روی ڈیر خکولے تپوس کڑے ہوئی اگر سر اللہ اس کی کتاب دا قسمتوں سے پیر جگر کڑے ہوں اگر سر اللہ اس کی کتاب دلی کسر چاچے اعتراض کو ہوئی تا سر کسر پلانے کتاب لاس کی دے اثری بزیر سے برکو کتاب نہیں ہوا سالی دلائی نہیں دے اگر پلانے کتاب کھولے سر نہیں دے اسڑے سخ حیران دا کھولے تختی درہ تختی دو یا نو ایتا یو اعتراضو کو پوچی دیر شوئے کسو ہوئے اتیش پینزے دیر ش اختلاف تھے پا عددو کہ اللہ علم مانم آگا یہر دیتا کے خود دکا خود دیر شکاو شاکی ویتا یو اعتراضو کو نور بمسسترے کے وقت پا وقت بترازی دی کتاب نبا یو یو بینے ہوا اور دیر طول جوابات دادی داکا طول کتاب جواب دی دیتا وہ کتاب دان سر ترخ کی نوالے روزانہ برازی ہوئی ہوئی بدمک دراجی جدا اعتراض قیسے دلہ ختمہ گورا شو باور دا کتاب راتم یاد دی او دا دی اعتراضات وغا جوابات راتم یاد دی طول دا دی قرآن و دا حدیث تساتر و پر اللہ سلی پیدا کری جی لیکن اس دا عام خلق جی کمی گئی غریب سکے سگم دی دا کاروبار دا رزق دا مزدوری دیر دیر خبروں میں رہی چی دے قرآن سقی سر آوانا دا حدیث رو سقی سر آوانا خود از مکی پا دے مقدس سلیشتی چی اگر اللہ دے دا حفاظت پر مقرر کری دے اگر علماء دی تو خب آرام پرو تی او خبر نی دا حالاتونا
ملحدین سمر اعتراضات کئی، مشرکین سمر اعتراضات کئی، یہود و نصارا اعتراضات کئی، بدتیان اعتراضات کئی، پر دفاع کی علماء دی دا کوئی سینی دا علم نڈکی دی تا دی نسکا گری ذکر دی علماء اللہ دمر اچت مقام ورکڑے. ذالک الكتاب لا ریب فی، ہیش شک پا دی کی نشتی، لا ریب فی دی زمانی توقف کولیش دگا کتاب پورا کتاب دے، لا ریب فی ہیش شک نشتی پا دی کی. خباسی چل کئی وذالک الكتاب لا ریب، دگا کتاب پورا کتاب دے ہیش شک بے خبر کی نشتی، فی ہدل للمتقین او پا دی کتاب کی ہدایت تے دا متقیان دا پار. خو غور وقف سدے ذالک الكتاب لا ریب فی، پا دی زمان وقف غور دے اگر کتاب بل جائز دے، ہدل للمتقین ہدایت تے دا پار دا متقیانو. گورا پس سور فاتحہ کتاب سود اللہ نے ہدایت رو اختو کرنے، اہدین الصراط المستقیم خبر ایڈے رو گدنے کڑا لنڈے دے تلے ہدایت لا رو ہوا. ہدایت لار کم ہے ہو دا قرآن دے کن الکتاب، ہدایت گور لری مزا دی کتاب کی دے کن، ہدل للمتقین ہدایت تے دا پارا دا متقین. خد ہدایت پا بارا کی پرون خبر ہے شئی، ہدایت ستو ہوئی دا ہدایت اقسام اگر طوری ذکر شئی. خدل تے خبر زلط رازی چی دا قرآن خو ہدایت تا طور خلکو دا پارا دی بید مؤمنان و مسلمان دا پرانا اللہ دا متقین ہو لی خاص ذکر کئی دا پریزگارا، نو جواب دا دے چی دا قرآن خو ہدایت تے طور دا پارا دی کہ شک نیشتی، خود دوم ردے چی دا پریزگارا خلق دا دی ہدایت نفائدہ آخری پوشو بگنا. اس لکا یوزی کے درس روان دے عام اعلانو شو چی بھئی دی جماعت کے بسی درس بے، نو دا درس خود علاقی والا دا پارا دے عام اعلان دے خو فائدہ دے نا آغا سوک با علی چی دا چا شوقی رو اعلان خو عام دے، ہدایت تا اللہ پا کتاب کی دا عام دے، چاچی پا انابت سرویلے دے، چاچی پا کم سوچو فکر کردے دا اللہ ہدایت ورنصیب کردے. خود دوم ردہ چی دی کتاب نا غٹ فائدہ اگر پریزگار و خلکو اگستی دا تقویدار و خلکو ہر چاہتا دا فائدہ ندے ملاو شوی. او دا پا نور زیونی کم اللہ دا خبر ذکر کردی دا سری پا دی کی ندا لکا قل هو للذین آمنوا هدى و شفا، قرآن ہدایت تے او شفا دا چا دا پارا مؤمنہ دا پارا، ولی دا نور دا پارا ندا کہ کافری ہوئی ہدایت تو نہیں ملاوی ملاوی کیوں تک سوچ نولی مؤمنان خاص کو مؤمنان تے فائدہ لیزا کہ جتا کوئی پی ایمان تے خواب بزی کہ اللہ دا خبر ذکر کردی دا وہودا ورحمت للمؤمنین، ہدایت تے رحمت تے دا مؤمنان دا پارا دیکھ ہدایت عام تے وہ مؤمنان دا دین سالی فائدہ لی دا وجدہ زکا اللہ متقین ذکر کردی تھی ہدل للمتقین. دا متقین چاہتا ہوئی من بخبرنوک دو مختصر عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ من اشنا تفسیر کردے او دا یاد کی چی گرے مفسر دا قرآن او دریاب دا تفسیر دا قرآن اگا عبداللہ بن عباس تے ذکر دیتا ترجمان القرآن ملکی او حبر الامہ دا دی امت علم وجد آگئی دعوی چی دکل شپو کرد اخپلی ترور کرد میمون رضی اللہ عنہ کرد او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا شپیر پاسی رو دزان اسیو دکڑیو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دسماتی دیر او دوت دا او دسو با تیاری کردیو او مسواک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی راگ کتورا کتو چا با یخو دی ویزار چا چی یخو دی دو اللہم علمه التأویل پا قرآن یا اللہ پا وکی یہ روید کہ رضی اللہم فقہو فی الدین یا اللہ پا دین کی پوکی اگر دعا دا پیغمبر ہو چا عبداللہ بن عباس دا سی مفسر جی نو دا دن دیر تفسیر نقل کی عبداللہ بن عباس ہوئی تقویدار سوک تھی چی سوک دا شرک نزان ساتھی او دا اللہ فرما برداری کی
داغه تعریف کړی دی او د هغه سنه لري ساتي د هغه سنه ځان لري ساتي چې په هغې باندې یو سزا خوی شوي د الله له طرف نه نو بس دا خو ټوله خبره یې پکې را جمع کړه. تقوادار څوک دي؟ شرک نه ځان ساتي، د الله فرما برداري او تابعداري کوي، د هغه څه نه ځان لرې ساتي چې په هغې باندې وعید او سزا بیان شوې ده. او لنډ بل تعریف علما دا کوي، دا مشهور دی، وایي تقوادار چا ته ویلی کېږي چې دی د ځان او د ګناهونو په منځ کې یا د ځان او د جهنم په منځ کې یو دیوال جوړ کړي. نو معنی دا شوه چې څه ورته الله وایي هغه کوي، او چې د څه نه یې منع کړی هغه نه منع کېږي. او زما په دې باندې ځان له بیانونه دي تفصیلا هغه واورئ چې تقوادار چاته وایي او اقسام د تقوا، او ډېرې خبرې هلته مونږ ذکر کړي چې دلته مونږ هغه د وخت د کمی د لاسه نشو ذکر کولی. هدل للمتقین. سبحان الله، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ یو پیر ابی بن کعب ته وایي، اوس دا واورئ ګوره، او په دې باندې به تقوا دا خبره ختمه کړو. عمر بن خطاب ابی بن کعب ته وایي، وی دا تقوا څه ته وایي؟ ابی بن کعب څوک ته پیژنې؟ مشهور قاری دی صحابه کرامو کې، مشهور قاری. دل الله ډېره پوهه ورکړې او ډېر ښایسته آواز وزه، او یو ورځ ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله وایي چې ته د سورة البینه واوروه. پیغمبر ته په ژړا شو، یا رسول الله، الله زما د نوم واخېستو چې لکه ابی ته ووایه، او الله دقه شان وایي چې ابی بن کعب ته ووایه. نو عبدالله بن عمر بن خطاب ابی بن کعب ته وایي د تقوا څه ته وایي؟ اصلا اشنا جواب ورکو، امیر المؤمنین، اما سلکت طریقا ذا شوق، چرته په دې شي لار تلی چې هغې کې ډېر شی غني پرتي؟ هغه وایي جواب تلی پ فما عملت، تا څه چل کړی دی؟ وایي شمرتو واجتهدتو، بډی مې ووالي او کوشش مې کوو د بچ کېدو، بډی مې ووالي او کوشش مې د بچ کېدو کو. هغه وایي دقې ته تقوا وایي. څه ناشنا تعریف دی؟ یعنی بڑی ہوا دا اللہ دی دین تا، او زن دا گناونو ندیسی ساتھ لگا پلار چا غن پرتے او تا کل یوزی تا ٹوپ ہوئے او کل بلزی تا ٹوپ ہوئے. دا تقوی تا، دین داری تا بڑی ہوا او زن ساتھ دا سن دا گناون دی تا تقوی ہوئے. چی دا تقوی پتا کیوا تا با دا قرآن نا فائدہ واخلی او ہدایت بتی واخلی. حدیث رب اکتفاو کو انشاءاللہ سبابا شروكو دا الذين يؤمنون بالغيب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. العالم دي تكو بمعنى باندي. ذلك الكتاب دا پورا كتاب دي. لا ريب فيه، نشته الشك بديك، هدى للمتقين، هداية تد باراد متقيان. وزد متقيان نور صفات وذكرك أبا إن شاء الله سبا ذكرك. أو القرآن دا القرآن بدي درسونك ورب الكعبة ناشنا خوانده كنا سوى تاسو، يعني سريب مريد لجياء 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 دا یقینی دا اللہ خبری تھی. لیکن تمہارا یو کتاب روڑا دا چھا یو انسان چا گلی کلے یو پیر بیویم، دو پیری بیویم، دری پیر، آخر با دسترائشم تنگ بشم. او دا قرآن منگا وایو وایو وایو، او ہر پیری چیوئے تو اس دبا اول پیر آورے. لیکن دی تفسیر دا دوری الحمدللہ ما سو پیری کری قدام من جوز دي وزاحتو كودا ذلك الكتاب والإفلام لك داول بيرتلقية دا خون دي دا الله دا كتاب چي دا زليينا دا الله دا كتاب زليينا دا ترو تازدي هر تيم چي دي ووردو لك اول بيرتلقية وري دا دي خون دي نو كوشش كوي چي دا مجالس آخري
سر ترسی دو پوری زن بگرد نکی او گران کرده تو بیم گران کرده دا کوئی سڑو تا پاولا کی اصول جی جذبه انشاءالتا سو بخیه خوزه دا باز و خلکو خبر کو او بے خصوصا چی روج رایشی گن او دا روجی پا خلو تا ناسه دا غی زن لخونی او آگه تی نی خبر چی چا دا خون سکلی او دا روجی پا خلو سڑی دا اللہ پا کور گی ناسه قرآن او او پا خپل جبه کی دا دین آخوا پا خیسته نعمت سنه روجم خیسته شوا پا قرآن اون پوشو اجر دیمو گتو پا قرآن تلاوتو موشو ترجمه موشو تفسیر موشو مزی مزی طولی مزی نو اللہ دیمون پوو که پا قرآن و پا حدیث بود خواهد سبانی درس متعلق مشوره ہو رائی سبا ما سوچن که زلک مصروف ہے نو ما دا سوچ کوش درس ہونی شو چھوٹی که ورز اگه چو وقت لگت که درس دا ما خام نبات کو سم خیال لی اسیم دا جمعی ورز دا دا جمعی لگه کبل ورز ہو باز مرگری کار لزی و سبا خود دا جمعی ورز دا چھوٹی را ما خام منظر دل تراشی نما سوتن دازان پوری با سبق ہوا ہے منس کی ہوگی انتر نو چوٹی بم رہنی شی آو زمک جی کم مصروفیت یا کم ترسر شی پا دی اتفاق تا انشاءاللہ کم ملگری چی ندی خبر او گو دی جمعی پور از رازی و تا سپت ہے او یاد چای را دی در اطلو نو آگا تا سو خبر کی چای سر گروپون واتس اپ کی یا فیس بک کی نو گویم دا خبر نشر کی چی سباب درس دا ما خام دا منظر بعد یعنی دا زور وقت نه تقریبا یو نیم گنٹه مخکی الله دی موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې او الله سبحانه وتعالی دی د دې قرآن او حدیث سره موږ د مرګ پورې تړلي وساتي الله دی موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې موږ په قرآن او په سنتو باندې مضبوط یو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.